الله لویا مهربانی په خپل خدای کې په کوم خلق لویا مهربانی الله په هغه خلق کړی دا چې کوم خلق په دولت د نبوت باندې سرفراز کړی چا ته الله نبوت ورکړی دی نو اول نمبر مهربانی د الله چې ده په دې خلقو تیره جمعه باندې ما د آدم علیه السلام بیان ستاسو په مخ کې عرض کړی و چې اول انسان د ځمکې د پاسه الله دا پیدا کړی او بیا یې د څنګه لوی امتحان سره مخ کړی و او بیا په دغه امتحان کې الله کامیاب کو او سلسله د بني آدم ته شروع کړه. عزیزانو په دغه اولاد آدم کې یو لویه مهرباني او انعام الله په ادریس علیه السلام کړی دا هم یو مستقل قوم او دنیا ته الله مبعوث کړ چې ورشه دوی ته زما تعارف وکړه. د پیغمبر کار به څه و؟ د پیغمبر کار به دا و چې د قوم جوړ الله سره وکړي، د نور عرش نه یې رخ قط کړي او د خدای طرف ته یې رخ واړي. ادریس علیه السلام چې د دې قوم په مخ کې په خپل مشن کې نه کامیابېده، ځکه چې په هره زمانه کې قوم د خدای په یو عظیم قهر گرفتار، نو دې ته الله پاک ژوندی اوچت کو جنت ته بوتلو. قرآن کریم کې الله فرمایي واذکر فی الکتاب ادریس انه کان صدیقا نبیا ورفعناه مکانا علیا. علماء لیکي چې مکانا علیا نه مراد هغه په ژوند جنت ته چې الله پاک ادریس علیه السلام ورته بوتلی. په دغه قوم کې الله پاک هغې نه بعد ابراهیم علیه السلام پیدا کړ. اس پیدا یې په کم رنگ کو، بیا یې لوی په کم رنگ کو، بیا د الله امتحان ته اوس ګوره. دی اوسیږي په شام کې، ښځه ده بی بی حاجره علیه السلام، زوی دی اسماعیل علیه السلام. په شام کې ورته حکم وشو چې دا ښځه او د غېږې دا ماشوم دی دا اوچت او یو ساو د مکی په دشتو کې پرېږده او ته واپس شام ته راځه. عزیزانو دا څه د ټوکو خبرې نه دي. اوس مې بړه یو هلک ته وویل څه خبره یې وکړه، ما څو کاله دې ما پسې لمونځ کړی دی، پنځه شپږ کاله. ما په پنځه شپږ کاله کې چې یو ته ما پوه نه کړی شي خدای راستي کب څوک پوه شي؟ دا څه د ټوکو خبرې. ابراهیم علیه السلام غوندې جلیل القدر پیغمبر ته حکم کی چې فوراً ځه او ښځه او دا زوی دې په مکه کې پرېږده او ته راځه. ابراهیم علیه السلام بیبي ته وویل تیارېږه، بس زوی په غېږ کې کو را روان. د خدای حکم دی دومره م نه شي ویلی چې ولې مکې ته چې راغلی په مکه کې نه آبادي وه نه کور و نه اوبه وې هېڅ شی نه و. د دوو غرونو منځ یو دشت او ډاګه، او دا کوم ځای کې چې دا بې زمزم کوی دی اوس په دغه ځای کې مور او زوی کېنل او دی ته روان شو. ښځې ورته اواز وکړ چې چېرته ځې؟ ویل تاسو مې پرېښوئ او زه درنه لاړم. ښځو ورته وویل چې سړیا الله درته ویلي دي او که په خپله اراده دې پرېښو؟ وی الله راته ویلي دي. وی زه د خدای په امان چې الله درته ویلي دي نو الله به زموږ انتظام هم دلته وکړي. هغه ښځې ته م ګوره، هغه ښځې څنګه ښځې وي او هغه سړي څنګه سړي. اوس زمونږ ښځې مو ګوره او مونږ سړي مو ګوره. چې دا لاړو اوس یو خدای پوهېږي، په دې یو خدای پوه دی چې ابراهیم علیه السلام د حضرت حاجرې غوندې بیبي او د اسماعیل غوندې بچی د مکې په شګو کې پرېښو او دی ته شام ته روان شو چې دغه وخت کې د ده په اړه به څه تېرېده. تاسو مو مسلمانۍ او اسلام اسلام دا د پاکستان اسلام دی، خدای پرستۍ که په چا کې بوم شته وي. زما خو چې هر چا ته ګورم، ځان ته ګورم، بل ته ګورم. رحمان بابا شعر دی وایي نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایم، نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایم، خفه مې شي که مې نوم واغستو ستا. ستا او د بل نوم الم ویل ویم ځان ته، چې دغه وخت کې به د ابراهیم علیه السلام پړت څه تېرېده. او چونکه حکم بسر و چشم اسماعیل علیه السلام تږی و،
وبنوي دا صفا مروا چدا كم كيچ اجيان سايا كيوس دا دي صفا مروا غندو پا دي منس كي اوزل بي بي حاجره پا وبو پسي او تري منده ووالي كلا بدا صفا پا غنده يو خطا وبو بيلا طوله وكلا بدا مروا پا غنده يو خطا وبو بيلا طوله وبنوي دا بي بي حاجره اغا منده پا وبو پسي دي اسماعيل دا پارا اغا دا الله دمرا خوخش وي دمرا خوخش وي چه تر قیامت پوری پا مسلمان قوم لازم کر چه ترغی بم حج نکیگی چه تر سو پوری تاسم دا حاجره غند منده دا صفا مروه پا منسک کی نیوائی ان الصفا والمروه من شعائر الله تاسو بم دا سو منده اس بی بی حاجره خضر او داغی منده اسمانونو تا خطل او دا کائنات مالک تا خوخیدل اس پا دی آغا ذات پوئی دے چھے دے بی بی حاجرے مینا بنا اللہ سر سنگوا دا سدر گپ خبر ہے نا دا بی بی حاجرے چھے وزل او ترے او ترے منڈے والی ام دا سیرا روانا شو چھے خدا او بنشتا او بچے میں دے تن دمری اسماعیل علیہ السلام پا دی شگو کی پروت تے علتے ٹکئی اللہ جبرائیل تاوی چھے ورشاو دے اسماعیل پا دی خپو کی چھے نہ رو باسا جبریل علیہ السلام راغے دے اسماعیل پا دے خپو کے اوبرا او خود کولے چھ حاجرہ رالا چھ گوری دے اسماعیل پا خپو کے اوبرا خود کی گی آغی زرد شگو دا سے دیوالگے ورطاوالو چھ دا اوبونا بے گی اسے نا چھ خلاصی شی بیابت سکو رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام با کلا کلا صحابہ تاوے چھ اللہ دے پا بی بی حاجرے رحمو کی کدے اوبو تے بند نوے چولے نو بیدل ایبوے دیرا دنیا بے خڑوب کرے وے او بیا دی او بوتا ہوئی چه زمزم پا اغا زمانہ کی پا عبرانی جبا کی دیتا ہوئی چه ادرے گئی یعنی بائی گئی ما ناغو بے پزے ادرے دی ورشو دمکی حالو گورا اغا دشتی اغا او بو پسی مارغان رن دے دا او اغا دا بی زمزم کوئے او گوری چه سلور قنج دنیا طول پاغا و بو خروب کی گی او خلاصی گی نا داغا معجزہ دا اسماعیل علیہ السلام چه تر قیامت بجاری گی کلا کلا با دا ابراہیم علیہ السلام چه روح شو دا خزی و دا زوی ملاقات تا تفسیر مظہری لکلی دی چه دا شوق با پیدا شو نو بوراق با ورطراوستے شو بوراق اغا شاہی جیاستا ہوئی بالفاظ دیگر دا پیغمبرانو جیاستا بوراق ہوئی بوراق باورترا گئے او ابراہیم علیہ السلام با پسور شو او راب گئے او دا بی بی او دا زوی ملاقات بے اوکو ورطبیوی چشپا با نکے جا واپس دا خالی ہو گو رو دا پا دا غا زمانہ کی اسماعیل علیہ السلام لوشو اس پا دیتا چا پوئے گی چه دل تبید روٹائی سے چل کولو در سبزائی سے چل کولو لڑ پوئیش مولانا رومی چه اسبب ها بگذرو تقوی طلب اسبب ها بگذرو تقوی طلب تا خدا روزی رساند بے سبب ہیلی پریگ دا تقویٰوں کا خدا سر جوڑاوں کا نو چھ خدا سر جوڑاوں شوا نو تا خدا روزی رساند بے سبب ایس امید بدی نہیں اور اٹھائے بدر پسی راش تصور کی بدیم نہیں اور اٹھائے بدر پسی راش قرآن کی رازی چی بی بی مریم اللہ وقف کرے وادا بیت المقدس دا خدمت دا پارا زکریہ علیہ السلام بچے کوٹے تورن نہ ہو تو نو اغا الفاظ دی چی وجد عندہا رستا پوری کی با دا جمی میوے پرتے وے او پا جمی کی با دا اوری میوے پرتے انا لکی حاضا تا کم ذہن رہتا بی بی مریم وردوی حاضا من عند اللہ نا غرہ لیگی خبرہ نہیں
استاذ بوجه دا ممکن ونی نرالیگی تاسو دیزان تا هم لگو گو رئی کنی تاسو تیسنگ رولیگی تاسو بداغا سیڑه چوی در پا در خاوری پا سر بگرزی کلبم پا اخبارونو که نامی شای که گی دمرا دمرا لکای با در پوری تر لیکی کلبا پا دنیا که رسوا که گی دا قصی بمرید اخوان لاوالو نا پختنا کوا چی سایبا دا سنگ رازی پا دی کلام کی یو لفظ تے واسنا چی ما پسی راشی چی اس ممتے او خواه چی یو لفظ تے روٹائی دے پخکڑی دے دو کسانو دے و ملمان اللہ سرالا یو لفظ تے اگر بہو ہے و پی چفت دے کی شل کسا بے اوخری ما روٹائی بنخلاسی کو دے دے پارا سلگ لگاو پکائی لگاو یو سسلی دسوی وادو دی گونه پخکری ماته وی جیره جی دا ملمانه دیر شو زه پلا را پی تیره دم اما مهودا چا دی گونه دا دی کپرا و خورا دا ودونو دی گونه وی چی ملمانه دیر شو سه دم نیشتا دا غده مالشتا بس پلا را روانم چه سوگ با پا ما خراتلو مالکا دا پلاستک گوتایم زان سره او ساقه سلی وری جو دیره پخکری دی که نوری لکور وای نتاله دم خیمه چی پی چو فکر نشپیهی پی دریدمی گردی کری دی اوزو سار در تا دم خیمه دا خود آغا چا دا دعوت و ولیمی تا با دعا که و دم با ور تخیه چه دا چا ولیمه دا حضرت علی پشانی وعده شده دا شپی دی بی فاطمی سرا او سار لی مرگری راغون که دا اربش و دم راغون دی روٹای دا و یا قجور ای پیخی دا او مرگر و لیور که وی داز ما دا وعده ولیمه دا ابل اورز یو سڑے را گئے ویچے نلور وادمی دے اس چندہ والا کومہ چی یو کٹ خو والا وادم کن یرا ندسی غصر آلا کن او خواہ انگریزے سر پریخ و گیرے تازہ کلا کرے وا امرگری ور سرو کن آگین او شرمی دن کنی او سو شڑپا می تیویستا ار سڑے دے قابل دے چی خبر کئی او لخت در سرے او دا شون دے پی دمرا دمرا او پڑ سے تا خدای حلاک کا چی حلاک شی پیسی در سرنشتا دلور واده دیده کٹ پا کچار آوسته بلستن پا کچار آوسته منگی و کٹوری پا کچار آوسته پا ملنگ خو کلنگ و تاوان نی کن اکور دیده سٹی وران شکی وران کهی لن چی نشتا خو نشتا کنا که زمالور تا کٹون و بلستن و جهیز دا پارکی پا تن درو لگادو در کوم اینا نور تل ماما لار لندوا سی غصر ازی ملمون خلونا واده کری دیم والا کم والا نکتو نکری و نم پالنگو نکری او زامن مواده کری دیم والا کتو نمیدی اغسطی زا رنگا چی سخوشی کانا ما چی سخوشی آلور دی بیانی که چی کت باتو لجوڑنه که لنه کانا مال رازا دل تغنون دی مدرسه که دیر طالبان دی بی خزو گرزی سی بس یاو تا دلور اوالا کما نیخ روان سیب پہیس بی مانے سوک صرفہ نہ کئی دی دنیا دا پارا پیس بی مانے پیس دروغ دا سوالگری ندی رابشی سیب مریض دیرا سر جی پاس پتا لی او پریشنی شوی دیو دی چا بخیٹ تلی چا بسکی خدای بندگان دماغی دا خدای پزاد قسمی چتا دا دنیا نزان بی نیاز کی دا دنیا با تا پسی رازی نن دا طول دنیا اللہ دا دنیا سپائی کرے ولی دا ذکر چی خدای نے روخ کٹ کرے دے و دنیا تے روخ کرے دے نا خدای پریخی دی دا قوم خدای پریخ ہے چی خدای پریخ ہے دے نو حالی گوری روجہ رالا روجہ کی تسکے چوائی دی اور اٹھائی دا بس اخرا روجہ ہونی سا یہ مازیگر کی گورا سا ہے چا با دا کچالانو گوتای روانه کلی چا با دا چارو روانه کلی چا با دا سشی روانه کلی چا با دا سشی روانه کلی چا با دا سشی روانه کلی من خرورا نا کچالان خرو نا کچا سبلا ده اچار خان خرو دا با تاسو ما نیزه پا منبر ناسته یو کالو سو ماغو خانه دا خورلی دا منی کنا دی امسا تلاس کرسی یو کالو یو کالو شو ما غور ندی خوڑی لی فکر شو زہو مرنی شو نمی آواز کے فرق را گئے نمی خبرو کے فرق را گئے اسم نوخی نوارد
چرگان نا پولاونا نا وریجی مریجی خوخار پدی دیرش کالا کم نیا دیگی مرمشن اس بلا دی نوی دا جماعت تے دا دا چه زپا که دی جمعی نوز کن دیکی زما پنزوس کالا ہو پنزوس کال پدی پنزوس کالا کی دا جون دا اکثر ایسا ما دا دی جماعت پا وظیفو تیرا کڑی دا او سمز چی جمعی پا ورزم دا سڑے گوا دی دا اسے چی چند دا ٹوڑا ورطاو ام چالکا دا تنور روٹای کا وظیفو کرا گری ما پسیرا وڑا ما دا جون دے نو عزیزانو عرض میں داو چی خا خوراکی او تماشا دا تب دی تماشا پسی زکا گرزی چی دا خدای پا تماشا خبر نی کپا اغا خون او اغا تماشا باندی پوی شوی او خبر شوی دا تماشو تا با دی بیانه نکی پا منبر ناستم لا اله الا الله محمد رسول الله چی زما پا جون کم پڑکی دانه دی راغلی چی دی غرمی لامی لک خشی او خوری یا ما خام لامی لک خشی او خوری نا او چی سی پیخشی بستی سی پیخش دی جماعت که ناستی بازی کسان دا تیران از پی کلا کلا ساگ را غار دا دی کلو خلق ناستی اکثر غالبان وی با یو پا کی عیوب نامم دا دل تباره دا ورو دکان ده نام چی کلی نرازی ده کلی اغا شلخه را ورا شلخه یا شرشم و ساگ دا زمون خوراک شرشم و شلخه چی زو خورم زده غلام ساکم پا ما خطا استویلی دی چه رحمان بابا تا بادشاہ ویل چه کلا کلا زما در بار تر از آغا ورته نن پترخ که می جانان پلاس که می جان دی نن پترخ که می جانان پلاس که می جان دی زکا اورنگ ده زمانی زما غلام دی اورنگ زیب بادشاہ زتا خپل غلام گرم خوارش زبستا در بار تر ازم او دام اورا چه اورنگزیب کارائش ده تخت و تاج کا خو مرگه بیده تخت تخت و تاراج کا نار سب فناش قربانی گا ده اغا نعمت نا اولکی حواس ده اغا نعمت کوا چه کم نعمت لب فنا نی فنا بنی او اغا جنت ته خوراک بیت سنگئی رو را نبت لغواری ور پسی و نبت سغواری زیمه بنا انتر کانتیننٹل اوٹل تا او نبت اغا چرگانی چی دادا تول او رس پا غد دیرانو نو غل خوری و بیت آلال کیا وی خوری نا بنی دا سی با دیڈا داواری قرآن وی متکی این علا فروشن بطائن حامل استبرق ور پسی وجن الجنت این دان تکیا بوالی وی دی جنتی راست و چشی علا فروشن پاغ فرشنو بتائنو ها من استبرق دا سی فرش بی چی داغی ست بدش نور خمونه ست پرو دادا دیواله نو اللہ بوی چی لاس ماس ما خوزاوا و جن الجنتین دان او دا کیلی ونی کیلی سپی نکلی زما دی خلی لراو دا اکبر باچا لٹن پزی دینش اونا با کیلہ ستی نکی او دا سی بیرو بستا دیو اللہ قرآن ہوئی وجن الجنتین دان اس دان امتونا خوب دنیا کی خدای سر پا لگاو پیدا کی آچ دا سی امتیانونا در باندی راشی دا سی امتیانونا لکہ دا مادر تا قصہ شروع کری دا او پکی کامیاب شی نو دا نعمتو نبستائی بیا ابراہیم علیہ السلام اسماعیل دا دولہ سو کالو شو بل امتیان توش ورشا او دا اسماعیل رونی سو علالکا علالکا یا رب راغے مور و زوی کینو مشورہ کئی ورسر چینی ارا فی المنام انی ازبحک فانظر ماذا ترا بچیا خوب کرا تا خدای ویلی دی چی دا زوی دی علاک سو کم ادا دول اسکالو بچیا ورکا سوی قال یا بت افعل ما تؤمر خدای چی در تصویلی پلارا زر کوا تلوار کا تب سکے ستجدنی انشاء اللہ من السابرین